يا غامور دي بل غامور ده صار زين باكي ملشو زام تي دونا مدد تو كي تا كورتي بتكم يا ماجي مان بيرا سلام ناستي هلا دي تشرن بعد راني دي خدي دي باخبل بجو خسالة نور مي وزنيش تزويا قدر منو زما دي خور دغه یو خبره کوله وی دغه یو کمره ده او ما سره د خسته د ګل بشان ما شومان دي دلته و چې شپه شي خلک خوبونه کی او زه دي بچانو ته ویخیمه وی یاسینا الله مکا کمره را من کینی قدر منو دي خور ته مو چې تاسو وازنه زم خپل روري مو دي مور دم مو چې مورې تاسو دا مو چې زمون دلته سوک تاسو نه کی نو زمون بس سوک نور سوک تاسو نه کی تعالى نن الله داسي عزوي درکو چې دغه زوی ان شاء الله تاسو ولالي موري طالب ان شاء الله ډیره خوشاله درګي او دا یتیم بچي به ان شاء الله د نن نه پستا وسو نه جاړي ان شاء الله دا بچي به ستا دا یتیمانان بچي خوشالي نو قدر منو دی له زبیا راغ لم دی له ما ورکړې 1,04,400 روپۍ مې دی له وکړې دوی ته مو وي چې دا پیسې والے ان شاء الله الله به خیر کی تاسو یې وازنه نو قدر منو ا پیسې دومره وینې ځکه چې دی خور وی چې زمون پلار کله بیمارو نو موږ پیسې کارس کړی وی هغه پیسې در باندې نوې دغه به دا پیسې مرکو بیا دوی د کمرې خبره کوله نو قدر منو کمرې روان شو دیو په ځای دوا کمرې روان شو کار شروع او قدر منو بیگا ناسو ما مور ته ټلیفون کوي بشیا ورکه سودا خدم شوی دا اوړ نشته چه چینی نشته او کارم دغه شانتی ولاړ لی دومره پیسې اوس نشته چې دا کمرې پټی کو دومره پیسې اوس نشته چې زه دې بچو له اوړه راواله ما زه دې بچو له اوړه راواله دې مور ته مې مور ان شاء الله زه به سار وختي تاله درځم ان شاء الله زه به درځم نو قدر منو نن ولدا بچی راغې دې بچی ولا تا کور ته پر سودا را واغسته چې څه د کور زوړ سامانو قدر منو غواړم ما را واغه سره مړول او لګي پیسې ولا مور کوم دې مړل نو ګورو چې دا مور نن دواګانی کی او چې دوی نور څه وای قدر منو به تاسو خپل اوره
کدرمونو دا ما سره 50 روپې دي دا به دې مور لور کوم او ګورو چې دا مور نن دواګانې کی او چې دا مور نن متسوي مورې السلام علیکم علیکم سلام مور تا خو ماده بیګا ټلیفون کوي بشیا کور کې سودام نشته او ما دې جړل خپوي تا ته ما وي مورې جاړه مګور زه خپل زوی ما زره سوالاړې ما نو ته د کمې خبرې خپقان کې زګه ستا خپل زوی شته نو ته جاړه ما ام ان شاء الله درزم بسار نو دا دې راغلند له سودام هم دل لړه او دا ولا مورې دا 50 روپې دي دا قبول کا ها بس صرف دعاګانې کوم مورې چې تاسو د مور دعاوې ام سره ان شاء الله منګه نه یې منګه یادین الله دې چر نه بدرنګ دې تاسو سره خدونه مدد دې چې دا کوټې وس سرونه ولا پټ کما دغه سره ته پاتې شو کر اسپور مې وک ډیر مې وک دا بارس مې په کار تر ولا پیسې خلګې وکنه نو کار مې وک نو دونه مدد تر سره چې دا سرونه ولا پټ کما الله دې چر نه بدرنګ دې دا خدای غ تنگ وخت په کار کې چې دې ایمان سره دا مدد وکړه الله کومور تاسو صرف دا غوښتنه کوي د دې بچو نه چې صرف ما سره دومره امداد د الله درزه را بره وګي چې صرف دا کمرې پړي شي چې زما دا خسته د ګل په شم بچم بکی خوب کې زګه چې ته مور وې مونږ لا تر اوسه پورې دا شند بار سمولو کمرې مو خراب دي یو غوام ور دې بل غوام د سړزان پکې مړ شو زم چې دونه مدد وکړي چې دا کوټې پټې کوم چې ماجی مان تیرا سره ملاستي الله دې چیرې نه بدرنګ دې خدای دې په خپل بچو خوشاله کې نور مې وزن نشته زویا هیڅ را سره چې دا پټې کوم مورې جاړه ما ګورا ګران کار الله کو کمره غ خدمت شو دوه کمرې دې یو بز الله روان کړې خو صرف او صرف دل کار ان شاء الله زو د الله نو امید ساتم زمو دومره غیرت من پښتنه نشته او دا الله در زاره پر داسې قسم خلکو سره درېږي نو ان شاء الله غي بتاو سره درېږي الله دې خوشاله ساتي الله دې په خپل بچو باندې خوند خوشاله ساتي خدای دې د خپکان د وخت نه وساتي د تاسو سره امين امين قدرمنو زمو د مور خبرې تاسو ور دي مور نو ریس نه غوړي نه پیسې غوړي نه هیڅ تاسو نه غوړي خو صرف دومره امداد نه غوړي د الله درزا لپاره به ما سره درېږي چې صرف د کمرو ده چې تو نه واچو پټې ګاډرې په واچو چې زما دا خسته د ګل په شم بچم پکې په آرام سره خوبونه کې په آرام سره خوبونه کې السلام علیکم خورې وعلیکم السلام خورې څنګه خیر دي خورې زه خو بل په رم راغلی ما تاسو ما ویل چې خورې تاسو یوازې نه تاسو دا مو چې زمون کمرې به جوړیږي ان شاء الله هم زم خپل ورې ما الله به خیر کی نو زه هغه پیسې مې هغه ټیم سره درکړې بیا کمرې مې روان شوې نن دلم راغلم بیګا مور ټلیفون وکړو چې بچی کور کې وړنی شته او کمرې مې دغه شندې پردې نو نن دل راغلم مور لمه 50 روپې مو کړې او دا سودا مې دل وړه نو خورې اوس خوشاله او کنه چې څنګه به مخ کې خپغې وي جړې دي اغه شن خپکان خود نه وي اوس کنه نه زمونږ ډېر خوشحالي مونږ ودانې چې زمونږ له وخته دونه وسه طاقت راغي زمونږ د کوټې ډو سوچ نه د دې خلکو په مدد کې مونږ سره سوچ او ستاسو په امداد سره لکه زمونږ نه غو کنټرول لر کړلې صرف دومره مدد در سره وګي چې سره نو لرا پټ کو ادا جی په کې پکړه را تیر کو الله ری خوشاله کامیاب ساتي مونږ سره ډېر لاس کو ستاسو سره مله عزت کې چې دومره راشه مونږ د ترنګ کو زمونږ سره پکاري غره لرولې راځي وراله زمونږ نه وایي غاني او صرف بھائی جان اس پر کسے کہ ٹولی اور زیم لاسو جگہ کچا کمرہ